جی پندر شیر بازار کې را سره دلته یو بل مشر ولاړ دی سره به خبرې اترې کوو. دی هم پندر شیر کې خپل دکان لري. د دې بازار د تاریخ حوالے سره او نن سبا چې کوم کاروبار دی ښه دی خراب دی په دغه به سره هم خبرې اترې کوو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی نوم راته ووایو د کوم ځای سره تعلق دی؟ حاجی واجد علی جولرز منګ مطلب دا چې دکان نوم دی او زما نوم حاجی عبید علی دی او پېښور سره زموږ تعلق دی. صحیح. حاجی صاحب دا راته ووایا چې د دې بازار متعلق هم د خپلو مشرانو نه څه اورېدلې. دا بازار څومره پخوانی دی؟ څومره وخت دی کېږي؟ مشرانو نه خو مونږ اورېدلی تقریبا د بازار 60 سال زوړ بازار دی. او دې کې چند دکانونه دومره دکانونه هم نو اوس چونکې مطلب آبادی رو رو زیاتېږي لګیا دی نو دلته هم آبادی زیات شو دکانونه خډیر شو. ما تاسو نه هم واورېدله نورو خلکو هم ویچې مخکې دکانونه نو خلک به څنګه به دې د سرو زرو کاروبار کو؟ دکانونه کم وو خو خلک هم کم وو که نه نو سرو زرو کاروبار خو همداسې چلېدو همدا حساب وغې مخکې. خو اوس لږ چې کوم دی که نه لږ ملکي حالات معیشت لږ ټیک نه دی نو دې د وجه نه کاروبار باندې لږ اثر پرېوتې دی کاروبار لږ کم شو. صحیح. نن سبا د سرو زرو یو توله پسو ده؟ نن سبا 2,13,000 روپۍ توله ده. نن صحیح. ریټ خو لږ کم شوی دی؟ او ریټ لږ کم شوی دی، دې نه زیات کم شوی و. بیا دوباره لږ دا مافیا ورکې راو نو ریټ بیا سې واکل گنی ڈالر اور سونے ریٹ ڈیٹ زیاد قابو را گلے ہو لیکن مافیا تک قابو اچول نشی. صحیح. ریٹ زیاد تو استاسو پکے واروی کا ریٹ کم وی نہ ریٹ کم ہی نو زمون ور کے فائدہ ہی کنا چے کسٹمر ڈیر راضی چے ریٹ سمرا کم ہی عمرہ زیاد بکار کی گی نہ چے سمرا کار کی گی زمون آئی کے گٹا دا چے کار کم ہی نو آئی کے گٹا بیا زمون کم ہی. صحیح. نن سبا سمرا خلق راضی لکا زیاد تے گاک زیاد تے کر ڈیر نہ نن سبا ہو بالکل گاک ڈیر زیاد کم شوے تقریباً 5% پاتے شو 100% نہ 5% پاتے شو کسٹمر دے سونے زیادتے دو وجہ نہ. جی اپا سونو کے قسم نشتہ دے؟ ہاں جی بالکل سونے کے قسم نشتہ اس پاکستانی سڑے چے کم دے مونگ مطلب دے چے 21 کیرٹ خرچ سو دا سے دلتا اغوانیان دی یا کم دکاندار کرائے دار دی نو آگا سو 18 خرچ سی سو 17 خرچ سی نو کریٹ باندې ملک پوهه کې ځکه چې زپې هم نه پوهه کې موزه زمنګ اور دن کو پم نه پوهه کې 18 کریٹ 17 کریٹ 21 کریٹ دې 70 21 کریٹ خ کوالټي 18 کریٹ اگې نه کمزور ډیر کمزور کوالټي وې 17 کریٹ اگې نه کمزور کوالټي نو سونا 21 کریٹ صحیح کوالټي نو دا کوالټي ول دل ته پاکستان کې جوړي کې نه کم نه سونا راځي هغه نه دا کوالټي نه پاکستان کې جوړي کوالٹی دی پاکستان کی گئی باہر نہ چکم سونا راضی آئی 21 کیرٹ صحیح راضی 24 کیرٹ صحیح راضی بیا نور کیرٹ نہ کوالٹی آنے دی پخبل دلتا جوڑی سے استعمال چیز لگا مطلب دا 17-18 دور دی بس ورکے گن مندا چی نو ٹول دا چاندے ورکیا چی منگ تا بسنگ پتہ لگی چیر دا اس 21 کیرٹ یا 24 تا نو عام سڑے پدے سنگ پوئی عام سڑے پدے نہ پوئی گی دا دکانداری پوئی گی دی مندے. صحیح صحیح. مطلب دی کہ بیا دا عام کس سفیدہ زیادہ نہیں ہوئی کہ کاغذ چتا کالے جوڑ کی او سبائی خرسے نو لگا ستا سو گندے اما دڑیر وقت نا سونے کاروبار کے انتا سو بھی پوئے گئی بیا با غلا غسے وارن نکے اب بالکل بیا گئی تا توانی کنا دا زکا ہورتے ہی چا 25% کٹو دی شو نو 25% کٹو دی اللہ کی گی چا 18 کہہ رہے نو بیا 25% کٹو دی کی گی. صحیح صحیح. سر مسئلے دے بازار والے سر رشترے اگر اثر شریکی کی مسائل د بازار مسائل دا و چې مخکې مطلب دا چې دا بازار لږ تنگ و نو کسٹمر ډیر و اوس بازار کولاو شو نو کسٹمر مطلب دا چې دومره روح کم دی نو دا بجلی تارونه زموږ ډیر غټ مسله ده چې دې کې بجلی تارونه موږ سره چې کم دی که نه هغه ټایم چې کم دی ایم این اے او شوکر صاحب هغه موږ سره وعده کړو چې دا بجلی کار به درته کوم نو بس هغه الیکشن ختم شو ټایم هغه پیریډ ختم شو بس هغه خبرې هم ختم شوې نو بس مونږ دا مطالبه ده چې دا تارونه لږ مسله حل کړي بجلی تارونه مسله حل کړي.